السلام علیکم. د نهم او د لسم کم طلبه او طالبات چې د 2022 سالانه امتحان په مردان بورډ کې ورکړی دی، نو د هغې طلبه طالبات دپاره یو اهم خبر دی چې مشرق هم نن شایع کړی وو، او د هغې نه علاوه مردان بورډ چې کوم دی هغوی په خپل ویب سایټ باندې هم دا پریس ریلیز جاری کړی دی چې د 2022 سالانه امتحان چا نهم لسم کې ورکړی دی، نو بورډ به د هغې امتحان د نتیجو اعلان په 13 اگست 2022 کې د خالی ورځ به وي، او سهار 11 بجې به د دغه نتیجو اعلان کیږي. د ریزلټ کاپی قیمت چې دی هغه 300 روپۍ مقرر دی. خواهشمند حضرات ځان سره د USB راوړي بورډ ته، او د بورډ نه به ریزلټ کاپی حاصل کړي. او د هغې نه علاوه DMCS چې دی د ټول طلبه او طالبات هغه به 20 اگست پورې په بورډ کم کیمپ آفیسز دی لاندې د هغې تفصیل ورکړی دی، نو د هلته نه DMCS حاصلولی شي چې د هغې وضاحت څه په دې طریقه دی. د ضلع صوابع چې کوم طلبه طالبات دي، نو طلبه دې خپلې DMCS د گورنمنٹ های اسکول صوابی نه حاصل کړي، او طالبات به د گورنمنٹ گرلس سینٹینیل ماڈل های اسکول صوابع نه حاصل کړي. د نوشیرا طلبه طالبات دواړه به پاکستان ډیگری کالج نوشیرا کینٹ نه حاصلي خپلې DMCS. د ضلع مردان طلبه طالبات دواړو DMCS چې دي دا به مردان بورډ سټوډنٹ فیسیلیټیشن سینټر نه حاصلیږي. د هغې نه علاوه آن لاین ریزلټ به هم تاسو ته د بورډ په ویب سایټ result.bicmdn.edu.pk باندې دستیابی هلته امکتیش. دا پریس ریلیز جاری کړی دی پروفیسر واجد علی، کنٹرولر امتحانات ثانوی و اعلی ثانوی تعلیمی بورډ مردان په 5 اگست 2022 باندې. لہذا طلبہ و طالبات پکار بھی چاہیے دعا گانے شروع کی، اور دخالی پر روز میں انشاءاللہ ابھی تک خود ریزلٹ میلہ ہوش. اللہ دے ٹول طلبہ و طالبات پر ریزلٹ باندھے خوشحال ہے.